رزاق امیر صاحب دا جدائی چې دا زموږ د ټولو ملګرو لپاره او زیاته د خفګان خبره ده، درد خبره ده، خو لکه د پښتو ادب دپاره، د یو سیاسي فکر دپاره، د ظلمو دپاره خصوصا، او د دې زموږ د ټولې پښتونخوا دپاره یو ډېر لوی زیان دی. دا خو هسې بهرحال لکه مونږ که دا خبرې کوو دا به روایتي ښکاري، خو که په حقیقت کې مونږ وګورو د هغه فکر، د هغه سوچ، د هغه نظر، د هغه شاعري، د هغه نثر، د هغه نظم، د هغه تنقید، د هغه مزاح نگاری، د هغه افسانه، دا ټول چې مونږ راوالو نو په هغې کې یو فکر موجود دی، په هغې کې یو سیاسي فکر موجود دی، په هغې کې د یو وخت د حالاتو آواز موجود دی. او زه دا وایم چې په کوم فکر کې سیاسي سوچ او سیاسي نظریې نه وي او سیاسي تګلارې دي، نو هغه یو نیمګړی دی. نو په دې وجه زه دا وایم چې د امیر رزاق امیر صاحب لیک چې دی، که هغه نظم دی او که نثر دی، هغې کې یو سیاسي فکر، یو سوچ شامل دی. نو ځکه هغه د ظلمو دپاره، زموږ دپاره، د رارو وخت دپاره چې کوم دی، هغه یو تګلاره ده، او باید چې ځوان زلمي نسل او نوي لیکونکي چې کوم دي، د هغه په دغه تګلاره باندې لاړ شي. الله دې وکړي.